considera mañana dejando el CPT, no, no, te da como onda la tatrip de program de dada manga de Shaukat Khan inspector se va de retirement para el selaki de Shaukat Khan, Khidmat, Dada, Mina, Mohabbat, Dada Chana Pachmari. پپې خبر کې مده نو کری کړي را دل تکي هم نو کری وکړه خو دل تکي ما سره خو د ایمانداري ډیوټي وکړه د هغه اعتراف یوازې زنه دی پی او ته هم کړو او ډیر په ښه الفاظو کې یې دې ته ریسپانس ورکړه او د ټولو نه غټه خبره دارا چې کله یو بندا د یو فورس نه د یو ډیپارټمنټ نه پر ریټایرمنټ دی او په هغه کې داسې د خپل مرګري ځوانان کشران چې کوم دي داسې یو تقریب منعقد شي نه د دې غونډې د دې تقریب مقصد دارې اظهار دارې پچ په خولی باندې دا د اظهار یو نښه ده چې زمونږ دا کوم افسر زمونږ نه لاړ زمونږ د سره ډېر والهانه محبت شوکت خان متعلق پر دوه ما چې یو ډېر عجز طبیعته انسان دی او د چې په کوم ځای کې نوکري کړې را نو ډېر په ایمانداری سره ډېر په مینه په محبت سره ما ته اوسه پورې تر څو پورې چې دی ٹریفک انچارج وو ما ته څه کمپلینټ نه دی راغلی زما بابر صاحب ته د دې متعلق څه کمپلینټ نه دی راغلی د شوکت خان متعلق سرویس یې وکړو دا ډېره غټه خبره ده چې په دعاګانو کې او د خپل ملازمت ډیر پسی طریقي سره وکړو مالا او تاسو ټول له پکار دي نن وی لاړل خپل ټایم یې پوره شو د نوکرې سار لره موږ نمبر دی دا روانه لار ده موږ به رو او موږ پسې به نور ځوانان راځي دا یو تسلسل دی یو عمل دی چې دا جاری وي کارونه پچا باندې هم نه نیمګړی کیږي پچا هم کارونه نه ودریږي خو چې یو بهترین افسر د نه لاړ شي یو ښکلی افسر د نه لاړ شي نو هغه یادونه د هغوی هغه اداګانې هغه خامخا انسان اندرون ته ورته کم دی نو لوګو ته کې خپګان پریشانه کوي خو موږ په دې باندې خوشحاله یو چې د موږ نه شوکت خان خو لاړ ریټیر شو خو په دې خبره باندې موږ ډېر زیات خوشحاله یو چې په خپل ټایم لاړ الحمدلله داسې څه خو پکې نه وه او دا د محبت د محنت او د دعاګانو نتیجه ده چې یو بنده یو انسان یو افسر هغه ته چې کوم فرض پغاړه شوی او هغه خپل فرد احسن طریقې سره سرانجام کی او د هغې دی نه په نیک نامې سره په مینه محبت سره رخصت واخلي زما په خیال چې د دین بل غټ انعام نشي کېدی دغه شان ته زموږ شوکت خان دلته کې ډېر بهترین او ښکلی وخت تیر کړ او زه ستاسو ځوانانو نه هم تمه توقع لرم ان شاء الله تاسو به هم د دې خپل شوکت خان زمونږ د دې ورور زمونږ د دې مشر شوکت خان د دننه به هم د چې کوم قدم اخیستی دی نو موږ به کوشش کوو چې د ده په هغه قدم باندې قدم کېږدو د څنګه نوکري وکړه چې موږ مالو او ان شاء الله ایماندار افسر نماز پنجگانے والے افسر دی به اوس واپس د دې
د دې پولیس کورټ نه دلار به خپل مطلب دار دي نه دي زندګي ته وړي ان شاء الله چې دلته کې څنګه وخت یې کړی لري په کومه طریقې سره نو د سره د دې تجربه هم شو هغه هم شو ان شاء الله د ته وخت نه پاک پریشانی نه نه کوي دې با هغه خپل د کور چې کم لایف ته چې کم دا پلار او دغه هغه ذمہ داری دی هغه هم ډېر اختر طریقې سره سره انجام کوي خو ده ته زه د خپل طرف نه دا وایم چې چیرې به هم پر لږې دا نه راولې چې ته زموږ نه ریټیر شوې زموږ نه لاړې زموږ نه کټ اپ شوې نه چې تا ته زمونږ په توره شپه کې هم ضرورت وي نو انشاءالله مونږ به تا چیرې هم یوازې نه پرېږدي پر لږې به دا بالکل نه راولې چې زه له دې پولیس نه لاړم او پولیس په ما سره هېرېدو سړی نه کستا مونږ ته دروري ضرورت دي د شپې ضرورت دي هر ټیم او ستا هر قسمه کار وي انشاءالله ته به دا نه وایې چې زه د دې پولیس نه ریټیر شم مونږ به انشاءالله تا ته شانه به شانه به لاړ بس دغه دعاګانې دي چې مونږ به شوکت خان تاسو ته هم کوو او د خپلو ځوانانو ته هم بطور نصیحت بطور د یو مشر یو میسج ورکوم یو پیغام ورکوم چې د روښانه ستورو چې کوم شاندار ضمیر والا خلک دي د هغه خلکو په قدم باندې مونږ ټولو له قدمونه کېښودل پکار دي چې مونږ بیا وروستو پچتاوي ګونه ټول خاد آباد اوسې او شوکت خان بالکل به انشاءالله رحمان الرحیم زبا جناب ڈی پی او صاحب جناب شہنشاہ خان ڈسپیٹ کواٹر صاحب نور اللہ شاہب علی محرر سیف اللہ تاٹول دلتناس پرگری چسمر دی ردوی شکریہ دا کوم چیدی ماتا دا ریٹائرمنٹ پدغه کې ماتا بار کې ماتا پروګرام منعقد کړ او د افسرانو تکلیف کو دل ترای زبا دومره ویما چې لکه ما هو ټول عمر بار تیر کړی دی په ډسټریکټ چار صد کې خو زما تقریبا د اخري کالو د چراله مانو افسرانو سره خو دا ډیر خو کې چې یاره ماته مقرره کړه د ټریپک انچارج لګولم او پدې زه الحمد للہ دا اللہ شکر ادا کوما چې په دې کال پیریډ کې منگا اس کې کوتاهی یادا سے سو نری شوی چې افسران با پاغی باندې زمونږ نه خپه شوی او زه د افسران نوم ډیر مطمئن او خوشاله ما شاوی ډیر په درنه نگا باندې ما ته کتلې دي زما ډیر عزت کړی دی الله دې عمر بر خوشاله ساتي او دا یو روان لار دا مطلب دار دا ټول موږ چې دا څومره دلته ناست یو څومره یو نو دا هر چا باندې دا ورځ راتلی راځي ځکه چې لکه نن په ما سبا په تا ربل قدر خو مطلب دار د دې خبرې مقصد دار چې تاسو با څومره پورې نوکری کوي او دې پیټ کې خورې او د دې تنخواه اخلې نو زوی ما چې د ایمانداري ډیوټي وکړي نو ډېر بخښي به خپلې وي ما الحمدللہ پدید اللہ اللہ لاکھ لاکھ شکر دے چې ما دا 41 سال سروس کو په 41 سال سروس کی ما ته اوسه پورې اس کې مس سزا جزا نه ده ملو شوې په اس کې من الحمدللہ دا افسر نه مو دا چھوٹا پوٹا خبری معمولی معمولی افسران خبر اعتراف کی ڈیوٹی متعلق کی اغا مطلب دا منلو خبری دی کما تاسو تکڑی بھی افسران ما تکڑی بھی دا مطلب دے ڈپارٹمنٹل خبری بھی افسران حکم بھائی ماں بتا ستا سنا کڑی دا والا چیارا دزان میں خپل را کڑی خودو دا ٹول سٹاپ نا دا خپل افسران سوائیبان نا مورس سے سٹاپ نا نولاہی نا دا ٹول نا ډیر زیات خوشحاله ما چې ما څومره پیرډو ډیر په خیر خیر ته ډیر په خوشحاله باندې مونږ تیر کړ او بیا به ان شاء الله زه د ټولو نه معذرت غواړم ما دا ما ټول لوڼه دي ما سره وخت تیر کړی دی که ما نه څه کوتاهی شي وي یا ما نه څه غلطۍ شي وي یا زیاتیات شي وي رانه د هغې به زه د دې موجوده خلکو نه نور چې اوس موجود نشته د هغوی نه به زه د دې معذرت غواړم
او زه بده ویم چې لکه هر هغه دغه د پولیس نوکري ډېره ګرانه ګران کار دی خو اسان هم دی یو عبادت کول دی چې انسان مطلب دار چې په نیکنیکۍ باندې او په ایمانداری باندې ډیوټي کوي نو هغه یو عبادت کرا دی زما چې د خپلو مشرانو عزت کولو خپلو کشرانو باندې شفقت کول دا ډېره لویه خبره ده هلته کو ته خیبه کیږي کشران نه مشران م مطلب دی د هغې مخنیوي کوي او زه تاسو ته دا وایم چې لکه ما اس قسمه چې څومره وخت تېر شوی دی تاسو دا پته ده تاسو موجود یې چې ما هیڅ قسمه ستاسو خلاف داسې څه شکایت کمپلینټ یا داسې څه خبره اتره نه ده که افسر ما ته ویلي دي نو ما هغه ته حق کړي دي تاسو ته مې ویلي چې یاره په افسر په دې باندې خفه دی دا کار مه کوئ نور د ذاتی لالچ مفاد د پاره نور تنګول یا خبر هیڅ چرم شکر الحمدلله پر ټول سرویس کې مانې لیکلې ما یو داسې نوکری کړی چې بس یو داسې جن به تیر کړی دی چې څوک بدونه چې کنه یاره دا یا افسر و یا ښه یا بد ما خپل هغه اختیارات محدود کړي دي او هغه مې استعمال کړي دي دا مې نه دي کړی چې دا خپلو اختیارات نه مې غلط دغه غټی پیدا نو زه د دې ڈی ایس پی صاحب جناب شین شاہ خان کا اوخر صاحب ڈی ایس پی صاحب وہ دا ڈی پی او صاحب وہ دا ٹول مطلب دے اسٹاف سے ٹول بیا کے رکھے شکریہ ادا کوما چتا سما توقع رکھ کے دلتے کہ نستے اور سو خبر مکھ لے خو بیا زبیما کہ مان اس غلطی شوی کو تا ہے شوی دا غی ز تا سو معذرت والم با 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 کے دوا با کرے دوا با کو انشاءاللہ دارو دی پار چارا روانی دی دا مو ہے چنن دے سبا بل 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 دا ٹول بزم دے دا نچ جند می خو زه په دې د الله نه شکر بیا بیا لاک لاک شکرونه ادا کوم چې زه شکر الحمدلله په داسې وخت کې زما ټایمنګ برابر شو مرجون خو پته نه لګي او په خیر خیریت او په خوشحالۍ باندې د دې پوسټ رسخت شوم خدمت مې کړې دي او ان شاء الله که بیا رالله نو زه به مطلب دا دی د محکمې خدمت د دفترانو کوم که ما تاسو تاسې مخرال نور زه تاسو ته دا وایم چې لکه ما لکه سو خپي یا صدا سے خبر ہے ترینو زر دا اوس نماز رات بالم ما پی پالم ما با باپ کوي او ما ما کړی ان شاء الله جن جن دی زندګي او پاو کنو دغه د موږ افسران دی و سره برازو تاسو سره ملایوي ګو موږ لکه دغه رشتہ نشي ختمې دي او نورو بازو دوې ما چې لکه سیب تاسو ته کوم خبرې وکړل نو بس باغی باندې لکه عمل پکار دي چې عمل پیو کې خپل ډیوټه خپل ایمانداري سره کوي ان شاء الله وسه ساته ملګرو څنګه چې ڈی ایس پی صاحب وې شوکت خان زمونږ نه ریټایر شو انتهایی پسې خپه یو زمونږ یو ډېر ښه مشر و زه بیا هم دا خبره کوم یو ملنګ سړی او دا تاسو یو معمولي شان میسج در کوم وخت کم دی شوکت خان به مونږ چې کوم پیریډ مونږ سره تېر شو دې نه روستو شوکت خان به مونږ ډېر زیات عزت نور هم ورکو چې زه په لکه دارانه شي کېره زر دې محکمې نه لاړم او دا د ما تښتو نو دغه خبر به مسکې نه راځي انشاءالله څنګه چې ڈی ایس پی صاحب ته وویل چې موږ د شپې هم تابعدار یو انشاءالله موږ هم تابعدار یو زموږ مشر دی زموږ د پلار فضای دی الله دې حاد و باد ساتي